السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين طه وياسين وعلى آل ياسين الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين، خصوصا على سيدنا ومولانا ومقتدانا حجة ابن الحسن صاحب الزمان. أما بعد، قال أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام: لا تستصغروا عقوبة الله فإن من المسرفين من لا يلحقه بشفاعتنا إلا بعد عذاب 300,000 سنة. صلوات وسلم على محمد وآل محمد. عزیزان گرامی، اول خطبه کې خپل نفس ته نفس اماره ده اندی د تقوا پرهیزګاری خدای دار دعوت ورکوم، دغه خدای طرف ته راولم. بیا تاسو متقی پرهیزګار عظیمو، د مولا منونکو ته تقوا پرهیز دعوت ورکوم. تقوا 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 د خدای ډار، د مولا ډار. تقوا یعنی خدای نه شرم، تقوا یعنی خدای نه حیا. کنی خدای داسې شی نه دی څنګه نه چوک وډر شي. تقوا مطلب دا دی څه کله یوه وړه بچی په مخ کې ګناه نه کوي، څه ته دای ځان سه څه کوړ بچي په مخ مچا سه خبرې وکړې، یا مې څه ولیدل، یا چات نه مې سترګې وغړولې، یا مې دغه غوېږو سه چا وړه بچي په مخ واورېدل، دغه وړوکی بچی به ما سې والوي. څه کله د وړه بچي په مخ کې ګناه نه کوې، ای انسان لږ خدای نه حیا وکه، کم از کم یې وړه بچي وره حیا ته نه وکه. څه کله یو نیم شی کسې، یو چې ته څې، یو چې اورې، بیا یو اوریز دی چې یمو تاسو فلم، یمو تاسو ویډیو به بیا قیامت کې خلاصیږي. بیا به یمو تاسو هغه ویډیو، هغه کرونه چې مو شپې کړي دي، مو ورځې کړي دي، مو صحراو کې کړي دي، مو ګناهانو زرې سره خپل نفس باندې کوم ظلم کړی دی، لکه څنګه دعای کومیل کې د مولا امیر المؤمنین یای ظلم تو نفسی، خدای خپل ځان سره مې زیاتای کړی دی. ځنه کسان خو داسې دي چې هغوی خپل ځان سره زیاتای کړی دی، خپلې کولې سیا زیاتای کړی دی، والي دی ټکولې دی، خپل بچي باندې ظلم کړی دی، خپلې خلخانې باندې ظلم کړی دی، خپل ورور سره دا ظلم کوي. پته نشته چې مو څوره ظلم کې مبتلا یو، پته نشته چې خدای ته به بیا څنګه جواب ورکوو. دښتې تقوا، تقوا یعنی شرم، تقوا یعنی حیا، تقوا یعنی د خدای هغه ډار چې ګناه وخت کې انسان پروردګار علم نه وډر شي، د پروردګار علم هغه نظر نه ځان بچ کی. څه اوس ښځه شپه دی مثلا، یو انسان شپې ګناه کوي، هغه دی چې څوک نشته، بېله کمره دی، بېله روم دی، یو زیم یا موبایل دی، ورته بند کړلو څوک نشته، نه بلکې ډېر څوک دي، مټو باندې ملایکې دي، دغه اعضا و جوارح به ګواهي ورکوي، هغه کمره به ګواهي ورکوي، هغه شپه به ګواهي ورکوي، هغه وریځ به ګواهي ورکوي، هغه بېله صحرا به ګواهي ورکوي چې کوم ځای کې بېله ګناه کړي دی انسان. دا ټول شیان به خبرې شروع کی. پروردگار قرآن کې یو آیات ذکر کوي، قیامت ورځ به هر چی نه زه خبرې شروع کوم، هر یو شی به ما سه خبرې شروع کی، د دیوالونه به خبرې شروع کی، دغه ځمکه لکه څنګه نن دغه بې وفا
مملکت کی دمو تاسو دغه د ګنا ویله تلیږي د شهیدانو د بچیو کومه ویله تلیږي د بیمارانو کومه ویله تلیږي زخمیانو باندې امبلانس باندې کومې ډزې کیږي دغه ځمکه به داسې ګواهي ورکوي دغه به د مظلومیت داسې اواز وکړي لکه څنګه کربلا ځمکه د حسین مظلومیت اواز ورکوي دغه ځمکه به وایي سما باندې د مظلوم شي او ویله تل شوي دی دغه ځمکه مقصاد مدا دی هر یو شای به پروردګار په مخ کې آواز شروع کی هغه ورځ به ډیره سخته وي سید شهدا حسین ابن علی باندې بلان سلام الله سلام الله احزان گرامی اې د خدای بندگانو رسول یو کی روایت یې موال خطبه کې دور والا روایت ہے موت سے کلدہ روایت پڑھولو موت سخت خطرہ مخصوص شوالا زی کز ویم خا خبر نہ دے زی موستر گنی وخی روان نکڑے چکل زد مولا دا حدیث باندی راغلام شیح صدوق تو سو وقسوی کابر عذاب پو بارے کی وقسوی زن خال کو اسراب وقسوی زن سے زیادہ ہی کڑے دے گناہانی کڑی دی تقوی نوا بے حیائی کڑی دے کم قسم تواسی کی دلو مگا ظلمی کڑے دے ایدہ خال کو پو بارے کی دا علی آئی علی مولا دی آئی سدی آئی لا تستزغیرو عقوبت اللہ او دو خدای بندگانو دو خدای عذاب سپک ما گانوی خبری تم سوچ دے دو خدای عذاب تا سپک نظار ما کوئی ویلی فا انا من المصرفین من لا یلحقه شفاعتنا الا بعد عذاب 300,000 سنه دیر عجیب روایت دے علی دی آئی د خدای عذاب ته سپک نظر ازکه ما کوي چې داسې ګناهګار یاشتا داسې کسان یاشتا چې هغوی ځان څه دوره زیاتی کړی دی ځان یې دوره ظلم کړی دی چې زموږ شفاعت به هغوی ته 300,000 کاله عذاب نه وروسته به هغوی ته زموږ شفاعت ورسیږي ای امیر المؤمنین ای امام المتقین ده دو کوم خبره کوي آیا دسی گناهگار هستا؟ دسی گناهگار شتا سه کلی جنازه قبر کې کیک دول شي برزخ زندگی شروع شي قیامت اوریزی پورې ډیر منازل دی صراط دی میزان دی محاسبه دی برزخ دی دغو ځایو کې به دا دوره وکړیږي دوره زیات به عذاب کې وسیزیږي علی امیر المؤمنین غنته امام دی آئی سه دیده به دمو شفاعت صحیح دی ایمو شفاعت هر چاته ملاویږي دراجی دی چوتا با کابر اوال سنگی کو زولوی اغواخ که با دا مولا حسین بوتا رسی زنو کسانو تا با جنکدان واخی مولا حسین رسی زهرو بی بوتا رسی زنو تا با کابر اوال شپی رسی علی علیہ السلام دی خود زن دس گناهگار دی سا اغوی بانده با دری لاکه کال عذاب تیر شیغ نو رست با بیاد دمو شپاعت و تا ورسی گی برزمت ولایت علی و زهرات و مهدی سلام انسان یو مچس دمو تاسو برداشت کوای شو لیټر وانی سلیزر بال کا غوت او تونی سنو کدا سوره نزدک ده علی دا نو ویل چې درې ورځې عذاب نو رستا درې هفته عذاب نو رستا درې میاشتې عذاب نو رستا درې کال عذاب نو رستا درې سوا کال عذاب نو رستا درې زره کال عذاب نو رستا الا بعد 300,000 سنه امام علی علیہ السلام دی 300,000 کال به عذاب کی وسیزی بعد عذاب 300,000 عرب والا پی عربی والا چگری الا بعد عذاب 300,000 سنه 300,000 کال عذاب بعد 300,000 کال بعد با اغوی تی موش بعد زهرا بی بی بوتا روشی زکل ور که 300,000 کال سوی شوی حسین بوتا روشی زکل 300,000 لا اله الا واقعا نشو برداشت نشو کوای 300,000 کال انسان وسیزی بیا بی بی دتا روشی دو کم کسم تا گناه ده او از کده تقوا مطلب دار او انسان کل کل کینی بکار ده گیری آو کی پروردگار یالم تا سوال کو مولا حسین اللہ تیرانی کو مولا توفیق نصیب وگر زوی پروردگار یالت رحمان و رحیم خدای کرمی کم دا بعد حال بهترین حال کی بدل وگر زوی بسم الله الرحمن